سلام دوستانو، یو دوست لیکلی سلام استاد، لومړی خو اجازه راکړئ چې مننه درس خو وکړو. خدای مو مکه، ما غوښتل مې یوه پوښتنه ځواب کړي او ووایي چې دا ځینې خلک ولې زر په غوسه کېږي. ښه، اول خو اجازه راکړئ دا ووایم چې دا ځینې خلک نه، دا ډېر خلک ولې په غوسه کېږي. او په ټوله کې موږ افغانان ډېر په غوسه کېږو. موږ نظر د نورې نړۍ او د نورو ټولنو او هیوادونو غړو او وګړو ته ډېر په غوسه کېږو، او خپل ژوند او خپلې چارې ډېرې په غوسه او په نه آرامۍ معمولا ترسره کوو. یعنې ډېر تلاش او ډېر هڅه، ډېر کوشش زموږ په کړنو کې وخت نا وخت زموږ په غوسه وي. له بده مرغه باید ووایم دا ستونزه په موږ کې شته تر ډېره حده. اما دا چې ولې په غوسه کېږو، اجازه راکوي ووایم چې انسان په فطري ډول، په له شخصیتي اړخه، له فطري اړخه، د ده په وجود کې ګڼ هیجانونه یا احساسات او عواطف دي. د دغو هیجانونو، عواطفو او احساساتو په ټولګه کې موږ دغه هیجانونه په دوو برخو ویشو. یو هغه هیجانونه چې موږ ته ګټور دي په ژوند کې، او یو هم هغه هیجانونه یا عواطف چې موږ ته په ژوند کې ګټور نه دي، بلکې مخرب دي او زموږ ژوند، زموږ اړیکې او زموږ چارې ته ستونزه پیدا کوي. په دغه اساس انسان فطرتاً، یعنی هر انسان که تاسو د نړۍ په هر هیواد کې، په هر ټولنه کې، په هر کورنۍ کې انسانان وګڼئ، وګورئ، نو تاسو به ووینئ چې ډیری انسانان او په ټوله کې انسانان په خپله کچه او په خپله اندازه غوسه کېږي. یعنی غوسه د انسان یو فطري جوړښت یا ځانګړنه ده. موږ له غوسې نسو کولی چې وتښتو یا ځان ترې بچ کړو. اما هغه څه چې په دې برخه کې خورا مهم دي او خورا ګټور دي، دا دي چې موږ په دې پوه سو چې غوسه یا ځورېدل یا په اصطلاح خواشینی کېدل کله کله د شخصیت یوه ځانګړنه ده. لومړنی مورد چې موږ سره ډېر کومک کوی سي د دغې مسلې منل دي. تاسو ویلی چې ولې غوسه کېږي، ځکه چې زموږ فطري جوړښت همداسې ده. یو دویم دا چې موږ دا مورد او دا مسله ومنو. په درېیم قدم کې تر کومه ځایه پورې چې زه په خپلو مراجعینو سره مخامخ یم، یا ما له ځینو خلکو سره کار وکړ، یا مې د دوی درملنه وکړله، یا دوی سره کار کوم، محصلین وینم، مراجعین وینم، د دوی یوه لویه مسله تر ډېره بریده دا ده چې دوی هغه وړتیا یا هغه توانایی یا هغه مهارتونه او سکلونه چې دوی د یوه عادي ژوند لپاره، د یوه عادي اړیکې لپاره باید وکاروي، له بده مرغه هغه نه جزده. په دغو مهارتونو کې چې یو مهارت خورا ډېر مهم ده او له موږ سره ډېر په دې برخه کې کومک کوی سي، مرسته موږ سره کوی سي، هغه کلامي مهارت ده. یعنی موږ څومره خبر کولی سو، زموږ څومره خبرې زده دي، موږ څومره کوی سو خپلې ستونزې او خپلې ربړې په خبرو هوارې کړو. هغه یو پښتو متل ده، وایه خبرې په خبرو هوارېږي. یعنی موږ غواړو چې ستونزې حل کړو، باید خبرې وکړو، باید هغه کلامي وړتیا، هغه د خبرو وړتیا یا مهارت چې زموږ د اړیکې لپاره اړین ده، هغه باید ولرو. یعنی لومړی دا چې یوه فطري مسله ده، دویم دا چې د شخصیت د یوه ځانګړتیا په حیث ومنو، دریم دا چې د کلامي مهارت په برخه کې موږ په ځان کوشش وکړو. یعنی کلامي مهارت او ورته نور مهارتونه پیدا کړو. دریم مورد چې زما په نظر په دې برخه کې نقش لري، ونډه لري، هغه دا ده چې موږ کله کله داسې فکر کوو، موږ کله کله دې پایلې ته رسیږو، یا دا نتیجه په یوه مورد مرتب کوو چې ګڼې مقابل لوری زما په خبر نه پوهیږي، یا مقابل لوری زما خبر نه اوري، نو زه مجبور یم، زه اړ یم چې راپاڅېږم او په اصطلاح د مقابل لوري خوله په سوک جوړه کړم. او بیا متل کوي، وایه کږې خولې
په سوق جوړیږي. یعنی ما چې هر څومره استدلال او منطق وکړو، ما چې هر څومره خواري وکړله، ما چې هر څومره کوشش وکړ چې مقابل لوری د خبرو په وسیله، د منطق په وسیله، د استدلال په وسیله پوه کړم، له بده مرغه پوه نه سه. اوس فرد وایي چې ښه، دا چې ما ونه سوی کولی چې مقابل لوری په خبرو پوه کړم او د خبرو له لارې په اصطلاح پوه کړم، نو زه مجبور یم چې اوس راسم او په اصطلاح پرته له خبرو، پرته له استدلال، یو بله کړنه وکاروم چې هغه غوسه ده. او ډیری په دې باور دي چې غوسه پایله لري، اما تر کومه ځایه پورې چې د ارواپوهانو څېړنو ثابته کړې ده، د غوسه د یوې حل لارې په وسیله، غوسه د یوې حل لارې په حیث کارونه، استفاده کونه معمولا د انساني اړیکو لپاره ډیره مضره، ډیره مخربه او ډیره ورانونکې ده. که موږ واقعا غواړو چې خپل اړیکه وساتو، خپل ژوند جوړ کړو، خپلې چارې سنبال کړو، تر ټولو مهمه مسله، تر ټولو ښه مسله، تر ټولو ښه چاره دا ده چې موږ د غوسې پر ځای نور مهارتونه ترسره کړو یا له نورو لارو طریقو کار واخلو. اما غوسې سره څه وکړو؟ غوسه خو هم باید، غوسې سره خو هم باید یو څه وسي. ارواپوهان په دې باور دي چې انسان کله هم خپل غوسه په خپل ځان کې دننه ونه وبي، یعنی غوسه درونی نه کی، غوسه وجودی نه کی، غوسه دننه په وجود کې پرې نه ږدي چې ډیره سي او زیاته سي. د غوسې په برید ارواپوهان په دې باور دي چې هر څومره چې امکان لري، هر څومره چې شونې ده، کوشش وسي، تلاش وسي چې غوسه خالی سي. اما دا په دې کله چې موږ غوسه خالی کوو او په دې پایلې ته رسیږو چې غوسه خالی کوو، دا پایله منو. اما زما پیشنهاد او وړاندیز دا ده چې موږ ښه ده چې خپله غوسه خالی کوو، اما په داسې یو ځای کې خالی کوو، په داسې یو څه یې خالی کوو چې مقابل لوری زیان او خطر ونه مني. مننه.